بسو روپے دانا سلویخ روپے دانا صحیح مینا دا خواجہ سید سلطان بھائی وہ چدا مینا مال را کچالان دی چولی دی او ودا سره یو سا مینوالی ما ها مینوالی ما زما مینوالی به برا لغړه راکې مینوالی السلام علیکم امید لرم چې ټول یاران دوستان بخیر روغ او جوړی ګرانو غوتونکو دا ټیم باړې بازار کې روان یو واقف خان را سره یوسف تیرا سره دلته کار وو بایک مونږ را وستې ټورینګ ورته کو او اوس د باړې بازار کې انشاءالله ګرځو ټول مرګري دا ولا ګورې او خوان مزه ته اخلي دا ټیم مونږه بس باړې بازار کې یو انټر کی ما ته خو یاد نشي خو دا زړه باړه زړه دوکانونه دي تاسو وګورئ او بیا مونږ ماشاءالله مخکې زو مخکې دا ټول زړه دوکانونه دي ښه دا ټول دا وګورئ دا دا ټول زړه دوکانونه دي مخکې نه دا ډېر ټایم دي هغه مخامخ مسجد دی السلام علیکم چکر ہم راوالے ہوتا ہوں آخا زاڑے زاڑے دکانونا چا مخ کے با آباد ہوں آئین آباد دیکھو بیا اس خلق کو تکل شروع کرے دے خلق رازی باڑا آباد شو خوما آخا زاڑے دکانونا لا بندی لا کلون دی آگا مارکیٹ ہوں تاسو تا مونگا خواہی چکم مارکیٹ ہوں دی زاڑے آگا ہوں تاسو او گو رئی او انشاءاللہ تعالی دیا مونگا مخ کی زو باڑے بازار ہم در تخائیو تاسو امو خاص دکانونا پاکی کلو دی دیر ندی کلو بس یو سو دکانونا ہم دا مخامخ دکان شو ټول هر څه دا یوران ویجاړ پراته دي مخکېنی هر څه خراب طرف شوي دا دوکانونه وګوره اوس بس ورو ورو آبادیږي انشاءالله تعالی اوس دا مخامخ مونږ مارکیټ ته راووتو باړې بازار چې کوم مارکیټ دی دا لږ آباد دی او دا درته ښایو زما مو چښ یار باہر رو تو بس دلتا وہ سبزی نہیں خرچے گی اور فروٹ خرچے گی عزیز رنگوں کو بھی لگا مرت رہا ہے خیر کے ربا خیر دا ٹول سے خرچے گی دلتا کی السلام علیکم باڑے بازار کے اے ٹی ایم بھی ہوکار نہ گئی یہ اے ٹی ایم بکار کی ورتہ بڑے زیادہ رش ہوئی تو بینکوں والا بکاری چی زیادہ اے ٹی ایم دلتا والا گئی دلتا بکاری چی دو دری اے ٹی ایم زو لگی نمبر بکھے دلتا اکثر رش ڈیر زیادہ ہوئی اوس دا فروٹو منڈی لر رسی دلتا فروٹ خرسی گیا دلتا سبزی خرسی دا بسم اللہ الرحمن الرحیم دا ٹائم مونږ راغو سپلو مارکیټ ته چې کوم ځای سپلې کیړې وغیرہ اور شوم دے هر ورځ دې کنا دا مارکیټ ټول دا سپلو دے دا دا ټه مونږ راغلو سبزی منډی ته سبزی منډی وزټ تاسو لپاره درکو وګورئ ها او ها ها دا سبزی والو خیر
السلام عليكم. راغلو اوس د روزي ماتي بازار ته مطلب د تر روزي ماتي د پاره فراکي ملایوي ناغو ګوري کسٹمر سي کیپ کر خی رڈی برابر صحتونه خدی خی جوړی رڈی اے 1 فرسٹ کلاس رڈی سسٹم څنګه لري خره واندې ز زندہ باد زندہ باد څنګه کسلان نری کړی وی نری خو خی واس کسلان امره ته واسو سید الکشان ته ته کلولم واچا وا سپیشل خا دا استاد دا ډیر ټیم نو استاد دی کنه تمیدا سے وڑو دی وڑو جوړ دا روغلا دا بالکل بالکل ها یو بغلم را لمه واچا واچا چړم واچا واچا جانا بس کار روزگار رڈی برابر ساده زندہ باد خوشاله سو روپے شو قربان نه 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 خوشاله اوس ډیره مهربانی سو شو مازاب هم نه کې بس مینا دا قاضی سید سلطان بھائی وی چې دا مینا مال راګه کچالان دی چولی دی او وی دا سره یو سره ډیره ډیره مهربانی سلطان بھائی تھینک یو خوشاله اوس اوه بھائی دلته مست خرسیږي ماشاءالله ډیر رش ته پی خلق وری دلته کې دا وګورئ دا مست خرسیږي وګورئ ها ماشاءالله ماشاءالله او هو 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 دا راګه نه مستو ملی دا وګورئ ماما جی څنګه خی صحتونه یې خی رډی برابرې ماستو ملی دا دغه ماسته ها ماشاءالله ماشاءالله بس خلا کی مبر هغه اوس په خامه خوړو لگ دی لیدلې ګډېر ما نه زه ټیک ټاک نه کوم سړی زه خو یوټیوب کوم زما مینوالی بیا برا لا غاړه راکې چې مینوالی دا په 100 روپے دانا سلویخ روپے دانا صحیح ده صحیح آ واو واو آ واو هغه امرت یاد ور سور کله پاستا امرت یاد راواله آو کنه مارکیټ نه روتو او اوس مخ کی زو باڑی چوک درته خای و نو بیا ان شاء الله واپس کو خا مخامخ مناری مسجد دے دو گوری دغه مخامخ نه رسکم یو دے دری بای پاس کوټ روټ تا و تیرا سیدا چې کم یو دے تیرا تا چی او دې سیټ تا چې کم یو دے تخت بیگ کارخانو مارکیټ ته تلیدا های های دا پریم رے پرند بنزم کلا سا پوری بس خان سره ملو شو قربان خو کرا باندې لګی زب خوشاله اوسې زت من ها ارای و ویډیو سه تو پور اندر په شاو په دې ډیره زبردست ویډیو باندې ماشاءالله جوړاوي ډیره مهرباني ډیره زبردست ویډیو باندې خوشاله اوسې کوم دی
ټول برګرو د باډې د بازار ویډیو وکړه اوس راو سرویس ډیک لدل تمونګه بایک چکم یو دی اگر اله سرویس کو رومان په خپل لاسونو ټیونینګ هم بایک له وکړو او د دې برګرو ډیره جاته مننه پکا سو څنګه یې خی برابر یې ریډی یې ماجیګری دی بس ان شاء الله مونږ هم زو افطاری وکاو ځان رسو او الله تعالی نه ډیره مهرباني عزت من شي خاط خوشاله به ټول سي چکم ملګرو ویډیو وکړه شیر کړئ او لایک کمنټ ضرور کړئ نه بیا برا شو ان شاء الله الله په امان خوشاله اوسئ.